مسؤوليت مسؤوليت وواي كار ترونو كار زلمو ماكيني د ښاری کلتور د دولو په مخه دا ځل د کابل ښاروالۍ د خپرونو و عامه پوهاوي ریاست له لورې د دولسمې ناحیې اړوند د استاد ابراهیم خواخوږي لیسې له ښوونکو زده کوونکو سره د عامه پوهاوي غونډه ترسره شوه. په دې غونډه کې د کابل ښاروالۍ د خپرونو و عامه پوهاوي ریاست د عامه پوهاوي امیر محمد یاسین امین په خپلو خبرو کې له دا ډول غونډو څخه موخه د ښار په اړه د مسؤلیت منلو د کلتور راژوندي کولو بللو وویل. کابل ښاروالۍ پلان لري څو کابل ښار په یوه معیاري او د اوسېدو وړ ښار بدل کړي چې په دې برخه کې د ښوونکو د کوم کوم رسته اړینه ده. موږ په خوانځیو کې خپل ورونو ته خپل شاګردانو ته پیغام رسو چې نظافت جز د ایمان دی، پیغام رسو چې کوڅه پاک ساتل ښه کار دی، په دې باندې الله تعالی راضی کیږي. دغه پیغام که زما ورونه خپلو کورنیو ته ورسوي، که په کورنۍ کې د کورنۍ د غړو شمېر لس کسه وي، که پنځه کسه وي، که دولس کسه وي، که شل کسه وي، دغه ټول خلک به زموږ پیغام واخلي، زموږ پیغام به ورته ورسیږي او دغه برخې ته به پام کوي. بلاخره به په دې ښار کې ګرد غبار نه وي، په دې ښار کې به دوړې نه وي، په دې ښار کې به بدبویۍ نه وي، په دې ښار کې به ناروغۍ نه وي. کله چې ناروغۍ نه وي، موږ به د ژوند ټول فعالیتونه په ښه ډول سرته ورسولی شو. ورته مهال د یادې لیسې مدیر وحیدالله نیازي وویل ښاري کلتور په یو لړ ښاري اصولو او قوانینو پورې تړلی دی. په همدې موخه د ښاري پلانونو پروګرامونو په پلي کېدو کې به له کابل ښاروالۍ سره همکار وسي او په خپل درسي نصاب کې به د پاکوالي، د ونو خړوبولو، له ښاري اسانتیاوو څخه د سمې ګټې اخیستنې او د عامه شتمنیو د ساتلو په اړه زده کوونکو ته معلومات ورکړي. په دې غونډه کې د ښاري مسایلو په اړه یو شمېر ویډیویي کلیپونه هم نندارې ته وړاندې شول، څو د ښاري ژوند په اړه د زده کوونکو د پوهې کچه لوړه شي. دغه راز په غونډه کې د ګډونوالو لپاره د پوښتنو او ځوابونو زمینه هم برابره شوه، څو په ښاري ژوند کې خپل مکلفیتونو ته لا ډېره پاملرنه وکړي. د غونډې په پای کې د عامه پوهاوي په اړه د کابل ښاروالۍ له لورې یو شمېر ډالۍ په زده کوونکو وویشل شوې. شپه او ورځ په ځان یاد